د دې خبرو نه پس عیسی د خپلو مریدانو سره بهر ووته او د کدرون د وادۍ نه پورې وتلو. هلته یو باغ و چې عیسی او د هغه مریدان پکې ورننوتل. نو یهودا څوک چې به د هغه مخبري کوي هغه ته د هغه ځای پته وه، ځکه چې عیسی به اکثر د خپلو مریدانو سره هلته میلاوېدو. نو یهودا د فریسیانو او مشرانو امامانو لخوا د رومي افسر وسله بنده دسته او محافظان ډیوې او مشلونه په لاس هغه ځای ته راغلل. عیسی په دې پوهېده چې څه به ورسره کېږي، خو بیا هم ور مخکې شو او هغې نه تپوس وکړه چې تاسو څوک لټوئ. هغې جواب ورکړه چې عیسی ناصري. عیسی وفرمایل زه هغه یم. او یهودا چا چې د هغه مخبري وکړه د هغې سره ولاړو. کله چې عیسی هغې ته وفرمایل چې زه هغه یم نو هغې وروسته شول او په ځمکه پرېوتل. عیسی بیا هغې نه تپوس وکړو دا تاسو څوک لټوئ؟ او هغې جواب ورکړ عیسی ناصري. عیسی ورته وفرمایل ما تاسو ته وفرمایل چې هغه زه یم. که تاسو ما لټوئ نو دا نور سړي پرېږدئ چې ځي. دا د هغه خبرو پوره کولو چې هغه فرمایلي و چې ما د هغې نه یو قسم نه دی ضایع کړی، څوک چې تا ما ته حواله کړي دي. نو شمعون پطرس خپله توره راویستله او د مشر امام په غلام یې ګزار وکړ او خیغ وږې ترې نه پرې کړ. د غلام نوم ملخوس و. عیسی پطرس ته وفرمایل چې خپله توره واپس په تیکي کې کېږده، ولې زه هغه پیاله ونسکم چې پلار ما ته راکړې ده. نو د سپایانو دستې سره د خپل افسر او یهودي محافظانو او مشرانو عیسی ونیولو او ویې تړلو. هغې هغه اول اناس ته بوتلو. اناس د کیفس خرو څوک چې د هغه کال دپاره مشر امام و. کیفس هغه سړی و چا چې یهودیانو ته دا مشوره ورکړې وه چې دا بهتره ده چې یو سړی د ټول قوم دپاره مړ شي. شمعون پطرس او یو بل مرید په عیسی پسې رستو روانو او د هغه بل مرید د مشر امام سره تعلق و. نو ځکه هغه د عیسی سره د مشر امام دربار ته ورننوته، خو پطرس د دروازې نه بهر ایسار شو. نو هغه بل مرید چې د مشر امام سره تعلق و واپس بهر راووته او د هغه ښځې سره خبرې وکړې چې د دروازې چوکیداره وه او پطرس یې دننه راوسته. ښځې پطرس ته وویل آیا ته هم د دې سړي مرید نه یې څه؟ پطرس وویل چې نه زه نه یم. نوکرانو او محافظانو د سکرو اور بل کړی ځکه چې یخني وه او هغې ته چاپېره ولاړو او ځانونه یې تودول او پطرس هم د هغې سره ولاړو او ځان یې تودولو. بیا مشر امام د عیسی نه د هغه د مریدانو او د هغه د تعلیم په هکله تپوس وکړو. عیسی جواب ورکړ چې ما دنیا ته په ډاګه خبرې کړي دي. ما همیشه په عبادت خانو او د خدای په کور کې تعلیم ورکړی دی. چرته چې ټول یهودیان راغونډېږي او ما په پټه سم نه دي ویلې، نو ته زما نه تپوسونه ولې کوې؟ هغې نه تپوس وکړه چا چې هغه اورېدلي دي څه چې ما هغې ته ویلي دي. هغې ته پته ده چې ما څه ویلي دي. کله چې عیسی دا وفرمایل یو محافظ چې د هغه په خوا کې ولاړو عیسی ته په مخ څپېړه ورکړه او ویې ویل مشر امام ته څوک داسې جواب ورکوي څه؟ عیسی جواب ورکړ که بد مې ویلي وي نو په ما یې ثابته که، خو که مې ټیک خبره کړې وي نو څپېړه دې ولې راکړه؟ بیا اناس عیسی مشر امام کیفس ته تړلی ولېږلو. په دې دوران کې شمعون پطرس ولاړو او خپل ځان یې تودولو. نو هغې ته تپوس وکړو ولې تم د هغه د مریدانو نه یو نه یې څه؟ هغه انکار وکړو او ویې ویل چې نه زه نه یم.
د مشر امام یو غلام چې د هغه سړي خپلوانو د چانه چې پترس وخت پرې کړو ورنه تپوسو کو ما ته د هغه سره په باغ کې نه وی لیدلې څه. پترس بیا انکاري شو او چرګ په هم هغه وخت کې بانګ وویلو.